پر رور د ځان سره ک فبات معه د سرای شپت رکړه یزمه الی ځان سره را جوختاو پر رور به بویاو یو بل به خلول ټول شپم داسې تیر شوا سراج المنیر وی انی انا اخوک زستروریم فلا تبتئس تم خپکیگا بما کانو یعملون پاغت چه دیو کردی وی معلومی گی دا چه دا ابن امین سرائم پل دلارا دا سے حرکتو نکڑے چاگنا مناسب نو دیو مسافر رور سرا دیو پردیسی رور سرا تم خپکیگا فلما جہزهم دے پوئی کا ابن امینا تغلیشا خاموش کا زبتا ایسارام فلما جہزهم ہر کلچ تیاریو کو دیو لرا بجہازم سامان دیو وے گرزولو السقایا لوخ جام فی رحل اخی پبار درور خپل کے بے اعلانوں کو اعلان کون کے اے قافلے والو یقیناً تاسو خام خغلا گری نو کدا اعلان د یوسف علیہ السلام په خونه شوی توریه ده او کدا اعلان هغه کس کړی وی هغه ته نه خبر خو بیا توریه نه ده هغه ته خو نه پتا قالوا يلدوا واقبلوا عليه مخامخر على الاغويتا ماذا تفقدون څه ورکوي تاسو نه څه ورک شوی ویل دیو نفقد سوال ملک ورکړ دې مونږه پیمانه د بادشاہ او چا چرات لو کړه په دبانې حمل او بایر بار د خبي او زپدې باندې ذمہواریام قالوا تالله ویل دیو قسم بالله تاسو ته پته دا په تجربه مونږ راتل نه دی کړی چې فساد کو پزماکه کې وما كنا سارقين نه یو مونږ غلاګر مونږ خود پیغمبر اولاد یو مونږ غلاګانی چرته کو او یقینو چې غلا مونږ نه دا کړی ویل دیو فما جزاؤ سبای سزا د دې غلاګر کای تاسو دروغ جان ویل دیو سزا د موجد فی رحلی هغه څوک چې بیا مونږ شداغه په سامان کې فهو جزاؤه نو دق کس د دې سزا دا وتا سو اشاره وای ټیک ده کذالک نزی الظالمین دغه شان سزا ورکو مونږ په خپل شرعیت کې ظالمانو لا د یعقوب علیہ السلام په شرعیت کې دا مسله ده او د مصر په قانون کې دا سنوا فبدا باوعیتهم پشورو کلا په سامان دا وی د دې نور ورونو په سامان شروع کړه مکه د سامان ضرورنا ثم استخرجها بیا اغا پیمانا لو خیراویست میویا اخی د سامان ضرورنا سوال داراتا چرور پغلاګر مشورول دا ترتیبونه جوړول لار خپکول دا خو به ګناه نه الله زما یوسف ته بدا خبر نه کوي کذالک کدنا یوسف دا ترتیبونه من خود لیو یوسف ته الله ما ورته دا ویلو یوسف دا بکے نو یوسف علیہ السلام خود خپل مرزي خاون نه ده ما زکتا سے بدر یا در منافع بے شمارس اگر خواہی سلامت بر کنارس ما کان لیا خزاخا نو دے چی سر کڑے وے پرور لرا پا قانون دا بادشاہ دا مصر کے مگر کی گیا گا چد اللہ خوخشی نرفع درجات من نشا پرتکو درجے داغا چاچو وڑو وفوق کل ذی علم علیم پاس دا ہر خواند علمنا علیم پوئی ہر خواند پاسا علم والوی قالو نو یلدو ای اسرق کدغلا کڑی وی اس دیو تو گورا بیا سڑے خپا کی کدغلا کڑے فقد سرقا خلہو نو تاجب خبرانا دا
دا څه نوې خبره نه ده. ولې پتا کې سره غلا کړې وه د ضرور من قبلو پخوا. یوسف د ده یو ورور دی یوسف هغه هم غلا کړې وه دا م وکړه. لکه لږ صبر وکړئ که نه الله هم پویه کوي. فاصرها یوسف پټه کړه پټه وساته دې خبرې له یوسف علیه السلام په خپل زړه کې. ولم یبدها لهم ښکاره یې نه کړه دیو ته چې ما د کومه غلا کړې نو پټه یې کړه. قال انتم شر مکانا ویل یوسف علیه السلام صرف دا خبره وکړه تاسو ډېر ناکاره مرتبې والی او الله تعالی پوه دی په هغه څه چې تاسو بیانوئ ټول دروغ وایئ. یوسف علیه السلام ته یې ولې ویل چې د غلا کړې ده؟ بعض علما وایي دی د خپلې ترورۍ سره و نو چې د ترورۍ سره و نو یعقوب علیه السلام یې زما بچی اوس ما ته پرېږده که نه هغه ته زړه نه کېده د یوسف نه. نو چې کله یې دی د روانګۍ وخت دی نو کمربند یې هغه ورته دی خو معصوم و نو هغه ورته چې کمربند یې لاندې تړلی دی. نو بیا یې چې دلته کمربند و ورک شو چېرته دی نو هغه چې وکتل یوسف علیه السلام سره و نو بیا یو کال ځان سره بیا ایثار کړ. نو دا غلا وه که دا تروری ورته تړلی و. بعض علما وایي چې د یوه چرګه وه یوسف علیه السلام په ورکوټوالي مهمان نواز و چې اواز کړ دی د خپل کور نه چرګې نیول دی هغه ایستی هغه چاله ورکړ دی. دا غلا وه که دا سخا وه؟ قال انتم شر مکانا یا د جد فاسد دی د مور د طرف نه اگر نوې مسلمانو دغه یو بوتو نه د ته ایسته پټ کړی و چېرته یو کنده کې ته خښ کړی و نو دا خو د ابراهیم خلیل الرحمن سنتونو دا غلا وه. قال انتم شر مکانا والله اعلم بما تصفون. قالوا یا ایها العزیز چونکې دیو تپلار هغه واده یاده شوه چې نه به راځئ که ابن امین نه و نو ګوره ټول به نه راځئ. اوس پې ورځې راځي ویل ای عزیز مصر یقینا د ده دپاره پلار دی شیخان مشر کبیرا ډېر لوی عالم یا کبیران ډېر لوی پیغمبر دی. ونسا یو تل زمونږ نه د ده په ځای دی پرېږده پلار پې خفه کېږي منګه یونو تعالی را د نیکي کوونکو نه. قال معاذ الله ویل یوسف علیه السلام اعوذ معاذ الله پناه غواړم دا چې موږ ونسو مګر هغه څوک چې موږ موندل دی خپل سامان دغه په لوښې خپل سامان دغه په بار کې موږ بل څوک نه نسو حقه سړی به نسو. انا اذا لظالمون دا وخت کې شو به موږ د ظالمانو نه چې غلا به یو کړې وي او اشاره به بل دا نشو کولی. فلما استیأسوا هر کله چې دیو ښه نا امیده شول منه د دنا خلصو نجیا جدا شول جرګه کوونکي خپل ځان له جرګه کوي څه چلو کو. قال کبیرهم ویل مشر د دیو علم تعلمو آیا تاسو نه پویا چې یقینا ستاسو پلار اخیستی ده له ستاسو نه موثقا من الله وعده مضبوطه په نوم د الله او مخکې د دې نه ما فرتم فی یوسف هغه کوتاهي چې کړې ده تاسو په باره د یوسف کې ساغه کوتاهي وه اوس دام یو کوتاهي راله. فلن ابرح الارض پس زه همیشه به نه پرېږدم ځمکه د مصر حتی یأذن لی ابي تر دې چې اجازت وکړي ما ته ابا جان زما
یا فیصله راولېږي الله زما دپاره وهو خیر الحاکمین دا الله غوره د فیصلې کوونکو نه دی. دغه نه هم مقامو دیو خپل منځ کې جرګه کول د مرونه لېږل مصر ته د پلار خواته پلار ته هغه پیغام رسول چې زړه به د هغه پې زرې زرې شي. پنځم الټه وینا کول پلار ته چې یوسف یادوې یوسف مه یادوه. شپږم پلار دیو لره دوباره مصر ته رالېږل دیو ته ویل چې تلاش د یوسف او د ابنیامین وکئ. ارجعوا الی ابیکم د مشر ویلا تاسو واپس لاړ شئ خپل ابا جان ته پلار ته لاړ شئ. خو چې لاړئ نو فقولو ورته ویا ابانا یا ابا جان زمونږ ان ابنک سرقا یا ابا جان زمونږ ان ابنک سرقا ستا بچی غلا کړی. دا ټکې ما ډېر خفه کوي. ګوره ورته ویا ابانا یا ابا جان زمونږ ان ابنک سرقا ستا بچی غلا کړی. دا څونه د غم خبره ده. دسی ورته وایا چې ابا جانا بس الله په موږ داسې راوستله داسې چلو شو داسې څه لږه لږه نه ډایرک ورته وایي چې ابا جانا ان ابنک سرقا ستا بچی غلا کړی. دا ډېر لوی غم دی. د بچي د مرګ نه هم ګورې دا ډېره سخته خبره ده چې څوک پوهېږي. ان ابنک سرقا ستا بچی غلا کړی. اګوره داسې هم نه وایي چې زموږ ورور نه دا غلطي وشوه ابن یمین نه دا غلطي وشوه. ډایرک هغې ته وایي ابا جانا ستا بچی غلا کړی او منگا گواہی نہ کوتا تا مگر پاغا سبانی چی منگتا علم دے وما کلنا او نیو منگا للغیب حافظین دا غیب و خبر لرون کی کدا غیب چی ابن امین بدا کار کوي چرت بام دزان سرنه بوتلے دخو منگ پا شرمونو و شرمولو دسی خبری کئی نا دا پلار زلا کوئی چکن چکن کنو واسأل القریتا دیکھے دیو د خپل رشتیاو د پارا دو قسمه شهادتونه پیش کوي. واسأل القریا تپوسو کا د کلیوالونه هغه چې مونږه پکې ولایر التی او د قافلې هغه نه اقبلنا فیها چې مونږ پکې راغلي ابا جانا کپ مونږ د یقین نوي دا قافلې نه تپوسو کا چې د مصر نه راغلي وَإِنَّا لَصَادِقُونَ يَقِنًا مُنْ خَامَخَ رِشْتِنِيُّ قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ ویل یعقوب علیہ السلام یعقوب علیہ السلام نے دے واقعی قیاس پچا باندې کوي پچا باندې قیاس کوي وایا ها چا قیاس کوي اگا دی یوسف علیہ السلام پا واقع قیاس کوي قال بل سولت لکم انفسکم ویل یعقوب علیہ السلام بلکہ خیستا کردے استاسو دا پارا نفسن استاسو یوکار امرن یوکار سوچ داؤ چی یوسف عمران پناہ کا اس ابن امین عمران پناہ کا پتن لگی چی پسیران پناہ کا نظر ورپسې وای فصبر جمیل ما د پارا صبر جمیل دے مخلوق دبا شکایت نکوم عسى الله نزدې دا چلا راولي ماتا خو ناڅاپا ناڅاپا هغه خوب ورته یاد شو چې یوسف علیہ السلام خو ویلو چې ول ستوري ماته سیده کوي نظر ورته خوب را یاد شو ویل نزدې دا چې راولي ماتا دیول الله پټول پټولا یقینا دا الله په حکمت ولده او کله چې غم د ابن امین امراغه نو قانون دا ده چې وړو کې غم لوی غم یادوي وړو کې غم لوی غم تازه کوي
دا قانون دے. وتولى عنهم وگرزید یعقوب علیہ السلام د دیونا وقال یا اسفا وزما غم علی یوسف په یوسف باندې وزما غم په یوسف باندې. سوال دا دے چې ورکه بنیامین دے او دے جاړي په یوسف پسې دا ولی نو ما تاسو ته ویل کنه وړو کې غم لوی غم تازه کوي ولو کې غم لوی غم یادوي. قالوا اتبکی لكل قبر رأيته لقبر سوا بين اللوا والدكادکی. کم قبر چتوینی نو تو ورته جاړي. فقلت لهم ان الاسا يبعث الاسا فدعوني فهذا كله قبر مالکی. چکم قبر توینی تو ورته جاړي زکه جاړم چې ما ته خپل هغه اشنا خپل بچه مالک راته یادېږي. تو ولې جاړې یوسف ولې یادوي. فصبر جمیل وتولى عنهم وقال يا اسفا وزما غما په یوسف باندې سپین شوی سترګې د غما فهو کظیم دې ډک د غما فهو کظیم دې ډک د غما. بلدا چې په یوسف زکه جاړي چې د یوسف طرف معلوم نه ده اگر چې د ابن یمین طرف معلومو. یا صفا حسن وای چې وتل د یوسف دغهږي د یعقوب نا تر ملاوي دو پوره سمانو نعما داتیا کلونو. لا تجف عینا یعقوب د یعقوب سترګې د یو منټ د پارم چرته وچ شوی نه وي. غم دی او غم دی او غم دی او غم دی او جړا ده او جړا ده. وما على وجه الارض نشته په مخ د ځمکه اکرم علی الله ډېر عزتمن په الله د یعقوب نه. قالوا تالله ویل دیو قسم پا اللہ. قالوا تاللہ قسم پا اللہ تفتحو تا ہمیشہ چیادے یوسف یا باجانا خو یوسف دے و یوسف دے. نورس تا گورے نشپی تا گورے نغم تا گورے نخادے تا گورے خو یا باجانا یوسف دے و یوسف دے. تردے چه تبرنزور شی حرزن تبرنزور شی حرز دیتا ویلے شی چه نئی جوند جوند پا طریقے نئی مرگ دا مرگ پا یعنی مطلب نئی جوند دے او نمڑوی منگور ترنزور وائیو یا باجانا تبرنزور شی او تکونا یا بشی دا حلاکی دن کنا. تذکرو یوسفا من یوسف ولی یادوے څنګه نه یادوم چې زما د جګر ټوکړه څنګه نه یادوم دغه هغه خوږې خوږې خبرې څنګه نه یادوم دغه هغه حسینه چهره څنګه نه یادوم د پیغمبر آثار پکې څنګه نه یادوم هغه خوږې د تدبیرونو د حکمت نه ډکه خبره اب څنګه د یعقوب نه یری شي. یو روایت کې راغلی چې یوسف علیہ السلام خپل اباجان د خپل اباجان چې کله به د تهجد ته پاسید یوسف علیہ السلام به د څنګه سره په تهجد ودرې. بیا چې کله یعقوب علیہ السلام به دعا کولا د به خپل چاچا ور سره پورته کړې. کله چې یعقوب علیہ السلام
باب لاسونه په مخ باندې. الله الله دا سه اولادي دا دې ته ویلې شي د زړګي ټکور په مخ باندې به لاسونه راخ کل ویل دا به پاسه د خپل ابو په دې سر باندې به زورونه ابو ته ستړی شي ابو ته ستړی شي نو ولې به په داسې بچی پسې سړی نه خپه کېږي د زړګي ټوکړه یې تلې وه او پناه شوې وه. ویقول الارذلون بنو قشیر طوال الدهر ما تنسى علیا دیونا علی نه یریږي وی څنګه به موږ نه د علي یرشي بنو عم النبي واقربوه احب الناس كلهم الیا د ټولو خلکو نه دی موږ ته محبوب دی. احب محمدا حبا شديدا وحمزة وعباسا وحمزة او عليا څنګه به دارانه یرشي چې داسې داسې خصلتونه لري داسې داسې خویونه لري داسې داسې اخلاقونه لري داسې داسې خوږې خبرې وي څنګه به رانه یرشي چې ماشاءالله ماشاءالله داسې ښایسته ښایسته اعمال وي چې د پلار د زړګي ټکور وي څنګه به رانه یرشي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون. وای دعا وکړئ الله زمونږ نه ناراضه مشه. پروردگار عالم د انبیاء په نقش قدم مونږ روان کا. الله دنیا د امتحاناتو زیاده خو مونږ د امتحاناتو نه محفوظ وساته. نه یې شو برداشت کولی خالقه نو نه یې شو برداشت کولی. موږ سره د عافیت معامله موږ سره د کرم معامله موږ سره د احسان معامله موږ سره د احسان معامله وکړه خالقه د دنیا او د آخرت د امتحاناتو نه موږ محفوظ کړه. ای الله په خپل دیدن او په خپل دیدار زموږ سترګې یخې کړه. دا زموږ مقصود زموږ مطلوب دی. خواږه ربا ستا په کتاب باندې دا طلبه ستړي شوي دا تور سره زموږ بچیګانې خویندې ستړي شوي. الله د دیو د استومانۍ ته وګوره خالقه بس خپل دیدن او خپل دیدار راته نصیبه کړه. بس په دې پسې خپه یو الله زما د ستا په ذات قسم چې په دې پسې خپه یو. یا الله خپل دیدن او خپل دیدار راته نصیبه کا خو یا الله مخکې مرسوا کوما انک من تدخل النار فقد اخزیت. یا الله د وار سره من جنت ته بوزه ربا وار سره خپل دیدن راته نصیبه کا ربا د خپل نبی په دیدن زمون سترګې یخې کا ربا. پروردگار عالم زمونږ مور پلار د دنیا نه تلي وې بخربا د چا به دادا ژوندي دي نو الله دیندار کا او الله ښکلې عقیده ورته نصیبه کا ربا. اے خالق کائناتا اے د قدرتونو ربا اے د سوي لوی د غمجن یعقوب ربا او اے د یوسف علیہ السلام ربا په موږ باندې ورحمېږه د کرم صادر په موږ باندې را خور کا. موږ ربانی علما کا دنیا دار علما نه ربا موږ ربانی علما کا. اے الله موږ خدا ترس علما کا. پروردگار عالم صحیح د قرآن او د حدیث په راته نصیبه کا. الله دا گلشن قرآن همیشه بهار لرا ربا دا چرته بدنامه مربا. اے الله مونږ ته د احتیاط ژوند نصیبه کا خلق الله د بی احتیاطۍ نه مونږ وساته ربا. اے الله د احتیاط زندگی کل زندگی مزدار زندگی گلزار زندگی مونږ ته نصیبه کا. د چا کم حاجت دی الله پوره کا کم حاجت دی بیماران دی ورته شفای کامله نصیبه کا. کور کې چاته کمی خبرې دي خپل خوږه به پړ باندې وریږي الله هغه ته څه مشکل دی یا الله یا لک کمې دی په مانځ کې کمې دی خوږه به الله دې خپل مستات نصیبه کی. سبا وکړو پروردگار عالم زمونږ مور دا پلارم دی رشتہ دارانم دی تمام دنیا والا دی. الله
د دې میراثې په ګند کې اخته دي زمونږ په ژوند کې ربا الله د دې ګند نه امت مسلمه خلاص کړه ربا د ستر او د پردې خوږه زندگی مزدار زندگی زما بچي الله دې درته نصیب کړي زما خوري الله دې درته نصیب کړي الله زمونږ په سترګو باندې هغه شی حرام کا چې ته په خپه کېږي بس حرامي کړه ربا من څه عزایم کړی دی ربا هغه عزایم باندې مونږ کلک کړه ربا ته زمونږ نه ناراضه مشه خبرانه مشه اے طلباء علماء الله دې مونږ او تاسو ټول تر د ځنکدن اخیری سلګي پورې صحیح د قرآن داعیان او د الله په دین باندې مر مټنی والا د الله په دین باندې سو شلو والا دی الله مونږ ګرځي مونږ دې الله د دنیا سپینه ګرځي چې مونږ ټول مر د دنیا سپیو اے الله د خپل قرآن دا خوږې وږمې زمونږ په ذریعہ په تمام جهان خورېږه ترانه ناراضه مشه وصلی الله دلته باندې